ما به سپوږمۍ ته ستا مخ سره بلها تشبیهات ورکول که زه شاعر وی. ما به سپوږمۍ ته ستا مخ سره بلها تشبیهات ورکول که زه شاعر وی. ما به ستا خبرو ته لکه د حدیث ترجیحات ورکول که زه شاعر وی. ستا د مخ تاول به د نور مدارونه ګډوډ کړل. ستا د مخ تاول به د نور مدارونه ګډوډ کړل. ستا د مخ رڼا له به ما د نور رڼا صفات ورکول که زه شاعر وی. په کوی تور به ما ستا دیدار فرض کولو، هر موسات به مې د زبرګۍ همدغه احکامات ورکول که زه شاعر وی. ته به حکیم وی، په سترګو به دې شفاګانې ورکولې. ما به چشم بدور د حکمت باندې صدقات ورکول که زه شاعر وی. ستا د سترګو اوښکې به ما د سونامي سیلاب ګڼلو. ستا د سترګو اوښکې به ما د سونامي سیلاب ګڼلو. غمازانو ته به مې د مکان خالی کولو په دې خدشات ورکول که زه شاعر وی. ته د ډبګرۍ هغه طبیب چې په میاشتو به دې نمبر نه میلاوېدو، متکي عشق ته به صرف ستا د دیدار ما دغه اوقات ورکول که ته شاعر وی. ته ځمکه وی، تل به د نور مدار کې اوسېدې. ما به مجنون ته د لیلا یوسف زلیخې همدغه احساسات ورکول که ته شاعر وی. ستا پیریان به ما د زړه بیمارانو له نسخه کې لیکل. ستا پیریان به ما د زړه بیمارانو له نسخه کې لیکل. ستا عشق کې ډوب لیونو له به ما همدغه جنات ورکول که زه شاعر وی. ستا د کېدو به کتار در کدار خلکو تپوسونه کول. ستا د کېدو به کتار در کتار خلکو تپوسونه کول. ما به وظیفه کې ورته صرف 2 نفله حرکات ورکول که زه شاعر وی. او آخري شعر مقطع چې ته یو کتاب وی، ستا کتول یو هجوم به ولاړ. ته یو کتاب وی، ستا کتول یو هجوم به ولاړ. ما به صمد له پار شعر کې د دیدار سورلس نکات ورکول که زه شاعر وی. ما به صمد له په هر شعر کې د دیدار سورلس نکات ورکول که زه شاعر وی. که زه شاعر وی. که زه شاعر وی. ډیره مهرباني.